بول چې ناقص د وضو دا آداب بیانول چونکه مخکې باب کې او ادب تیر شو چې وسړي د جهل د وجه نه واړه بول مسجد کې کول نبی صلی الله علیه وسلم خاصه اخلاق وشل اوس په دې باب کې دا حکم بیانې چې مسجد کې دا سی بول شي یا غیر مسجد کې زما کوي او پایوانه بول شي نو دا پاکولو څه طریقه ده دې باب کې ذکر کی اب طریقہ د طهارت د زما کې د بول نه بس آدار چې کوم ځای بول کړی شي وي پای دې خډکا بوقا او بوا چولیش او چونکه احکام د نجاست د ماوه کې تیر شي دي دا غي په قرینه سره بری کې دا شرط ده چې دومره وبدي واشي چې دا غبول رنگ او دا غي بوئی هغه په وبو کې پاتې نشي بس دا پریز مکه پاک شو کله اندیسو کې استعمالي او کبه او چې استعمالي دا حکم بری واقعي کی ذکر دے او بری کی صرف دا احناف قول دا ہے هغه دا طریقه مو اجرا ټیک ده خدا باغې کې د چکلا یو سره غواړي چې سمدستي د ازمکه پاکش او کدا نو غواړي ازمکه پری دی وچه شي په نور باندې نو دا جفاف د ازمکه طهارت الارض ارض یفسها پدې سره ازمکه پاکي لیکن حدیث د طهارت الارض یفسها ثابت ضعیف دے حدیث مقابلہ کی پدې کې دا کې دي چې نبی صلی الله علیه وسلم د کسان ته ویلي چې پرې چې دا اوچې شي نو باکه بشي دا سي نه لیکړي او دا احتمال پرې کې جوړول چې نه دغه زید مانزو نو ځکه نبی صلی الله علیه وسلم زر پاکول دا بعید خبره ده ټیک دا عربي جاهلو او ظاهر دار بل روایت کوي چې او طرف ته د جمعات لړې او طرف ته هغه طرف خو د مانزو زینو فی الحال بیا هم د پاکوالی طریقہ صرف اوبري حدیث ابو هريره رضی الله عنه باندې چې ودرې واړه بوله وکړ مسجد کې نو خلکو په مخ واغس پښتو کې تناول الناس دا معنا په مخ واغس مانه په جبه ورته خبره بدر شروع کړي نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته تاسو پرېږده او بل روایت کې راځي لا تزرمو اما واړه بول په بندوایا ما دینه نقصان پیدا کی مرض ورواړو په هغه موزه د بول هی معنی موزه د بول یو ډکا بوقا د وبونه ډکی دلوی ته سجلم وي سجل او دارنګ زنو هم ورته وي شک دراوی دا مخکې چې دی پرې ده او سختی دې سړي سره مکوای وینما بعثتم ميسرین یقینا تاسو مقرر کړی شی باز دامانه چې بل ملک نه لار علی ګریه نه مان تاسو مقرر شی کله چې تاسو ایمان راوړو د نبی صحبت کیه چې اسانتیا وخل کو سره کوي تاسو معاصر نه دا زمانہ ابتدائی او جهل په دې طریقه باندې دا غي علاج هم تيسير دی دا غي علاج احساس نه چې تنگ شاکی سره دا بل حدیث هم دا سره باندې شیرا ابال فی طائفه ورده کی طائفه المسجد طائفه مراد د ناحیه ظاهر دا چې یو طرف د مسجد کې اگر چې مانځ زینو باو مسجدو ای کی دواړه بول کړي خلق ورټه نبی سم دا خلق مان کړل درټلو نه ارګل چې پورا کړل دې سړي بول امر کو نبی سلام په ډکا او بوقد او بو پازه اور واړو شل ابل روایت کوي هغه ته بیان نصیحت کړي پادر روایت کې نشه سنن کښتا چې ګوردا مساجد چې دا جوړ کړي شي د الله د ذکر د پاره د صلات د پاره دې د پاره نه چې تاسو دې کې واړه بول کوي تام پاکستان د بول کې داخل لے لیکن خاص عنوان دے بول اس سے بیان
और सिबियान न मुराद पर सबब दनू रवायत तफसीलियों आगस्वबी रजिए दे कि पैसकी और बल से खुराकी नहीं शुरू करी रोटा मोटा बल से नहीं शुखाड़े सिर्फ बैस की ददो वाड़ बोल चीरी दे के इख्तिलाफ दे बाज हुएली जरा पाक भी अक्सर आलेलम हुई न पाक नहीं तो दुमरे बदे के निजासत खफीफा है और हुक्म दारे सिर्फ रशुल माओ की वो सिर्फ चढ़काओ तक की योजल पिवाड़े रासिन पाए पाकी और अहनाफ की रवायतदारी चनदा नूर बोलशान निजासत गलीजा है दी के असल मुतवसित मोतदिल कौल में जने इमाम बुखारी में जिकमा हदीस रौड़िया बड़ी दलालत की कि नबी सल्लम सिर्फ ओबो पे वरवाड़ दे ये रवायत कही नजह को नजह न मुराद चढ़काओ न लेकिन लून लास पागेबान वर्तीर की और गसल उन्हें की मुबालगे अहनाफ जरी तावीलात कई अतबाहू मा अवी नजहू न मुरादानी जैसे भी चढ़काव पड़ा बे पे वरवा चूली वीन जलो हो लेकिन इन जलो की मुबालगा न करे माने न छोड़े न करे नदा तावील बेजायर है नजह टिक दकल सब तो ये रश्त हुई और मुराद इसी सिर्फ दसी से लून देखी लून देखो और गसल न करे अदा से गसल सर चौबत ने एहसासी दस नहीं शी अदा हुक्म या सुनन रिवायत की राजी चिदा खास ते पा मुजक्कर पोरे और जिने ची नदाए हुक्म द बोल उदासी ने आराम बोल हुक्म दे परी के असल की अल्लाह फित्री फर्क पैदा करे चिदा फित्री फर्क को बिना पर सभी पर बोल की लुजूजत कम दे और जब सभी पाए कि ज्यादा तंदे हो जनावा से बगैर दो बोन बयान पाकी है और हदीस आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अगर वेरी चिरावड़े से नबी रावस्ते से नबी सम तो सभी आई क्यों रिवायत किस्ता शागा खुराक लानो करे नबी सम वागस्त कि गीक की केनो नाग बोलो करदा पर सौ भगवान ने नबी सम बराव वक्ते आगे और पसीत वेकड़े फातबाहू अया पागा मौजे बसिया को बरवा निकले बरवायत की तफसीर सर राजी और आखिरम बकेरे उम्मे कैस बिन्त महसन रावस्त युजी अखबल सगीर वड़ू के जिला तामिनो शुरू करे सिर्फ पैस की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरावस नाग केनो पखबल बगैग के नबाल अला सोबी फदा बिमाइन और सहदार जिदवाड़ा हादीस दी सिर्फ अल्फाज की फर्क दे और नजाहू न पोबाने सिर्फ आज़े लगलून का चाहे तरश हुई लेकिन गसल के लिए रसन शाम पलीते दाए गसल की है हाँ दा हदीस रिवा इमाम बुखारी उस हकीकत की मरावड़े तो सवयश की अदब की मरावड़े तो सवातिया की दावातों की मरावड़े दुआ बिल बरकत दी बशीर पारा अगैब नह सौ सलवेख की रावड़े अदाबल हदीस कम दो में कैसो ना गया तो सौ नह सलेख की रावड़े दाबल अदब दबोल जिक्र गई अलबोल मानी जवाज दबोल पूलाड़ बांधे और पनास्ते बांधे इमाम बुखारी बसल सविया रावड़ो बोली इशार देते जिदे के हादीस द्वारा किस्मश्ता हादीस द क़ियाम मुश्ता द क़ुऊद मुश्ता अगर जिपाई के राह लेन खिलाफ दे चाखविली ज कायमन द नबी सल्लम बोल अगर साबित नहीं लेकिन हदीस आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की राजी होता था इल्म मुताबिक हो चाहे मां नबी सल्लम कायमन बोल बाय नहीं लीजरे आई बड़ी बार हुक्म की नहीं बाज रवायत के नहीं जा अद्वैम कोलदारे चिटी द क़ियाम बाने नबी सल्लम ने साबित थे लेकिन आगे पौजर बाने हमल ले
بلا عذر چې دا مکروه دي. دریم قولدار چې نه قیام او قود دوی کې اعلی سویه دي. دوړ طرف ته روایت ثابت دي. مانا کله نبی صلی الله علیه وسلم پوجاړي کړي او کله بناستی کړي احیانا فاحیانا. حدیث د ثبوت د قائمن لپاره امام بخاری حدیث 77 راوړي. نا صح دار چې د نبی صلی الله علیه وسلم نه دا ثابت ده په سوزر په بنا باندې. ځکه نبی صلی الله علیه وسلم چې حدیث کړی راغی ډیران د قوم ته سو بتا دې چې خزر مزره به جمع کړي نه پاغ دې کې بول کړي په ولاړ باندې. د دین علاوه نور عام زینو کې دانا عملن نه ثابت. پاغي کې یو قول خدای چې ډیران زیر کې ناستو بکې نه دا یو زرو. دوی مزر محدثین لګي چې دا د وجه دی وجع نه د نبی صلی الله علیه وسلم په زنګون کې یا پملا کې درد کې ناشته نشو د عذر باندې دا بنا دی. اسوک چې جایز وي نه وي نبی صلی الله علیه وسلم کله وزل وکړي د بار دلیل للجواز. وګوره د دې وخت محدثین او خبره لیکل ټیک دی او شی جایز دی فی نفسه ولیکن کله چې اوس هغه عادت ګرځیدلې د دشمنانو د اسلام لکه انګریزان یهودان هندوان دا ټول قصدن هر وخت کې پولاړې متیازي کوي. اچھا دسنو چې هغه جدا مسله نو کله کومه مزدا طریقه غوړه کو دا غي سره بیا تشبیه راځي. ډیر امور جایزه لیکن د تشبیه د دشمنان د وجنه هغه ته بد قتل غواړي بد قتل. حدیث کې اجرای نبی صلی الله علیه وسلم ډیران د قوم ته واړه بوله بولاړ وکړ بیا وګورو او وخت نه مال راوړو بو استنجا په غټه لوټه باندې کړل او بیا د سکو دا حدیث چې پای رسول الله تراجم نو مرتب کړي دې دا داول بول وي. ګور ادب کی دا مطلب نه چې البول اند صاحبه دا بنا په زروانی ضرورت باندې کله ضرورت راشي سړی واړه بول کوي ایو مرګره ور سره ولاړی دا جایز ده. او ادب داري چې تستر د بل حایت کوي سړی راځي کې نه چې دیوالی مخ ته چې څوک مخ تیریږي نه دائند صاحب قید قید احترازی نه یا قید واقعي دی او دام په ضرورت بنا چې کله ورځي چې ته واړه بول کې مثلا خلک زیرا دي شاته عمر ګرو دی لپاره چې خلک له تنبیه ورکړي چې د نږدې مراد پای ضرورت بنا دی. دا حدیث 77 چې کومه تیر شو له حذیفه جلانو قال غیر ایتنا انا والنبي صلی الله علیه وسلم نتماشا عالم ان بزان او په نبی سلام کتاب مفعول ما ہوئی مو یوزر روان اور هغه نبی سلام ډیران د قوم ته شاته د دیوال نو درې له څنګه چې تاسو وطن ولاړی واړه بوله وکړل شورې د عزت نه پړډل شو باندې لری تدم ما ته اشاره وکړم زور سره خوا کې ورېدم دا له پوند په خوا کې دا ولې ځان سره نږدې درو مخې ته خو دیوال شته سترا ولیکن شاته دې پاره ودرې سره چې خلک څوک په لارې تیری ځای ته پته ولګي چې نبی سم د وخت په داسې حالت کې دې پاره وکړه تر دې چې بیا فارغ شي. ها دا حدیث سره بل ادب مرتب کړي. ادب خدای چې را بول لپاره نرم ځای قتل پکاري دا ځای چې سره هغه ته بیا داري رشاش نه رارسي لکه صبات ته دای لپاره یو مثال شي. نبی څنګه کو صبات د قوم سره واړه بول ولیکل د دې احتیاط د پاره چې ساس کی رانی شي کپڑے وغیرہ ہوتا
نو دې ته طریقه د اعتدال وایي. سمن راسم نه پکار خالص تفریح چې بس سره قصدن په سخت ځای ا د ګټې په پاسه کینی او بول کیا او تساس کی کوي ا دې چې زر څه پروا نشته. دا نظام نه دی پکار لکه څنګه چې حدیث ابو موسی کی راځي بلکہ طریقہ اعتدال. ابو وائل ہوئی ابو موسی اشر جلان ہو جب تشدد کو بباب دبول کے نبازی تشدد خود نے ذکر کرے وہ قولی یا عملی بازوئی جو قولی اغداؤ چاغب پقائے من بانے واڑ بول بد گڑ ذکر بائی کے خام خارشات راضی اور حالدار سے نبی سے عمل غبائی کیوں کر ابازی دا تشدد کو جزان سر بوتل گرځاو دا تشدد شو کنه پای کې واړه بول کوي دا بدول کو د بوي چې بنی اسرائیل پای کې چې کله جانور او تن تبا بول ورسید ناغه به پنچکول مگر دې کې تقدیر عبارت ده بده کلام کمزور ہے نہ بیا هغه څوک سړی راي په بنی اسرائیلو کې هغه دې د دین منع کړی چې داول اسراف کو خپل جامع پرې کوي نو منع کوي سمانا خلق کې تحاون پیدا کو په باب دبول کې ابو موسی شروع موږ تحاون نه پکار موږ تشدد پکار دا خبره چې زفور دا غوی له تفهم سک ارمان چې ابو موسی شروع دې خبر نه بنشه وي او د عمل نه بنشه وي دا تشدد نه کوله ولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل شتا چې ډیران مقام تراین بال قائم نګور یو خبرداري بول نبی سلام کړی ابو موسی شری ولې باندې او ځاندار ټیک د پنرم ځای کې کړی خدا نه چې ځان له سبب لوخ ګرځول یا بوتل با مطلب دا حدیث بیا دی کتاب طب کې ذکر کړی ته سوانا سلوخ کې دا بنا کی بیوانی چې نبی سلام دا یو مرض په بنا کړو ورته د مظالم کی ذکر کړي ته کینا مظالم کې 315 ورش کې پای کې صرف یو ځل ذکر کړي خابند نواقض ذوزونا هغه سره عروج د دم نه لیکن دا په مسله کې مخکې اختلاف تیر شو چې د بنی باندې او د اودس نه ماته ده دغه د مقام کې صرف غسل ذکر کړي چې باب غسل الدم معنی اودس بیا ماتی یا نه خزان مسله شو لیکن من زیاده وینا هغه د کپڑے نه انزل پکار دیو کنه دغه حدیثو کې دا چرتنی ثابت شدی بغیر د غسل نه پرېخه نو غسل کړي د دم او دا دلالت کی په نجاست د دم باندې غړا حدیث پرې باندې پیش کړي او درسته چې واضح کې قرض ده نو قرض بغیر د انزلو نه نشته خو مبالغه په انزلو کې چې په ګوتو وغیرہ او په نکونو باندې وګړي او بیا ویني دیو جندې زمانہ کې په دې وخت کې اختلاف در بعض علماء سعودي کې چېر دم نجس دیو کنه نه بعض په کتابي چې چونګي شرع کې د دین سکوت ته نو داوی صراحتا نشته چې وینه دا نجس ده ناسل پاشاو کې بیا طهارت ده لیکن دا ورنه امام بخاری دا غسل دې لپاره دی چې دا ثابتي جو دم خو پلید ده دغه داسې روایت کې نشته چې دی بغیر د غسل نه وینه په کپڑا وغیرہ باندې پر خودري بلکې نبی صلی الله علیه وسلم امر کړی حدیث اسماء چې زنانه نبی صلی الله علیه وسلم تراله علمال خبر کا چې زمغه یو شي حایزه شي په خپل او صوبه کې مانوینه د هیڅ تبعیږي نو کیف تسنو سشر بکئی بیا د صوبه سره پس د طهارت نه مانه دا کله چې هیڅ ختم شي پای صوبه کې خدای نه لګېدل دې سره څه چل گئی
قالت تحته ثم تقرصه بالماء وتنضحه بالماء وتصلي فيه. لا مؤنث صغیر ہاں مؤنث غائب. گرئی باغی لرا حد دا گرول دی د یو بل سره مون پښتو کې ته مګل وایو لکه کپڑے یې راسي او دا پکې راسو مګیو بل پورې پایم نرم شي. ثم تقرصو بالماء بیا غری په سرون د ګوتو سره او په لګي لګای شي بالماء ما په نکونو باندې او په سرون د ګوتو باندې راسي گرئی یې ته قرص وي. نو به وینځي دوبو سره دلته نزح بمانه غسل له وتصلي فيه بس پای کې موږ کوي. نو ګور دي کې غسل نو مخ کې حتی او قرص دا ولي کې خو دغه یو خو دا زړه ویني د ډېر روز وی کنه پینځه ورځې شپږ ورځې و چې شي په کپڑا کې نو کپڑے په مسامات کې اور نه ہوتی د احتیاط د پاره راي حتی او قرص پکار. بیا او چول شرط نہیں بس کلو اندواؤں دی ضرورت پہ زنانہ غریبی نوش جامع نہیں ذکر پہ گیا. دارنگ فاطمہ بنت ابی حبیش رضی اللہ عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ترالا دا وقت کی زنانوں کی پر کثرت استحاظت سر مشہور ہوا رسو باب الاستحاظہ کی فرازی یا رسول اللہ زخ زنانہ امچمان ڈیر امین بھائی پاکی گمنا بالکل دا دوام الاستحاظی نائزم منز پریدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اللہ انا منز سم پریدا ولی انما ذالک ارقن ولیس بحیث دا ستا دا وینه چې دا وینه د رګنه چې د بیماری د وجه پیدا کی دا وینه د حیض نه چې کوم د رحم وینه د حیض وینه د رحم ده اندر وینه چې راځي او خدای مرض دا وجه د رګنه را روان شي. نو د حیض حکم داري چې موږ مکوا اذا فرض حیضته کې نو کله چې شروع شي ایام د حیض تا نو موږ پرېګ دا او کله چې شاکی اغان بیا وین رضان نبینا سنو صلی موږ کو کنه ورو سری وینګه غسل د دم بکه. دا تفصیلات هو استحاضه کې برای چې حیض راشي او حیض لرشي څنګه بزی راځي او خو وینا همیشه به یې کنه. نو کله چې دا خزا دا معتادی دا حکمداري چې مخکې معلومه چې کله په استحاضت شروع نه چې پاره میش کې دی مثلا 15 ورځې حیض براته بیا پاک شو یا شپږ راته یا لس راته اوس چې کله استحاضت راغی نو هغه 15 شپږ با د میشت په سر کې حساب کې چرا حیض دی دې تعقبت حیضته کې وی معنی ایام حیضت کې عادتن اور برد بندہ معنی ان کله چې خزم ممیزی ممیزایتی چې راغی د حیض وینه هغه تک کتوري او د استعاذت وینه چې مثلا ناسپینه لا خړی او یا مثلا داینه بل رنگي جړوالي تمایلی نو کله چې راشي حیض تا معنا رنگ د حیض تا هغه وینه شروع شي نو فدای الصلاه او ذات بر فقصری دا د ممیزای بیا تو مطلب داری سے فخ سریان کی دم سم صلی بل روایت گئی سم توضئی لکل صلاۃ کله چې وینې ځان نه دې کې تقدیر دے هغه حدیث کې پرې خره غسل وو کې د پار د طهارتن الحیض بیا موضوع کا نو انده د پار باو 10 کې د هر مانزه د پار تروی چا غو وخت راشي مستاذ حکم انداري چې لے ہر وانزر پارا بداؤ دس کی وہ منظر مراد سے وقت دمانزر یہ جی ظاہر کا وقت مراد بیا وقت دحیض مراد دے کہ آگے پورا انتظار کے دا حدیث امام بخاری بیارو سو سلو سریخ کی مراوڑی اصلی در بیراوڑی اور دا حدیث دا فاطمہ بنت ابی حبیش ککسری و خسری طول باب الحیض کے ذکر کرے تو تفصیل سرا
قبل د نواقض او وزونه اخو خروج زمانه دی دا اتفاقی دی بده خو 10 ماتی بیا منی شي بھائی کې غسل واجبی او مزید کې صرف 10 واجبی لیکن امام بخاری او سر نور احکام ذکر کړي چا تعلق لري د غسل سره دا دو باب ازدی سرگام متعلق دی دا غسل المنی و فرق اور دارنگ اذا غسل جنابت وغیرہ فلم سبا سرود ویم باب اور باب کی امام بخاری دی چھ غسل دا معنی ہم ثابت تھے اور فرق معنی داغی گرول دا مطلب ہے چھ دوارا نہ کلا غسل دے چھ کلا غرط بھی لوندئی نہ پائے بنے بو آچی او کله چوچی نو بس په نکونو باندې غو غړي د کپڑے نه یا د بدن نه بس وسنډي نه پاک شي دا ثابت چې د نبی سلام نه راځي بیان دانی ثابت چې هغه معنی په یو حالت کې پریخي یا غسل کړي یا فرق کړي بالکل دا څنګه پریخي ادي وجه نه بری کې اختلاف پیدا شي معنی پاک راغلی پلیته مثال علم دے تو گوری چیز دے گورا بغیر دا غسل نہ پاکی چاہ فرق دے خود دلیل دے بریوانی چی پلیتا نہ کا نور دلائل و سربیاد آئے زمنانی و زیکی جا خلقت دے خاص کر دا انبیاء علیہ السلام دا دین پیدا دی بیاوداوی لکی جرا انبیاء دا پلیسین نے پیدا دی تے طرف سے تائیدات عقلیہ ہوئی گیا آغی ہوئی چی سوال پر آئی جو نا فرق کیوں لے کا یا غسل ولی کا نہیں دا خدا سی لگا سڑی پا کپڑا وانی چھے پوزو لگی بلغمو لگی نو بس کاری کا خلق کی خام خواہ پاکی وچی نویری جائی یا وینزی دا دا تنظیف دا پار دے مانا تطہیر دا پار نہیں اور دا چاقول دا احناف دا دے چنو دا پلی طرح اور خداوی چھ نجاست خفیفہ رے برے اور جن خفت دار چھ کم زے کی دلائل و تعارض راشی ادلہ شرعیہ رائے پر حکم کی تخفیف پیدا کی دیو جنابی نجاست ہوئی نجاست خفیفہ ہے آئی دلیل پیش کی کو فرق پری کی کافی شے قدا نجاست میں خام خواب غسل کو لے کر ندام قسم ملازمہ کو نہیں سوچی شریعت کی سنگ عروج شی مانے شریعت کی دا فرق عروج تھا دا تصریح نشتا پیس جانبانے چیرہ منی پاکر کپلی تر بس دیو جن سکھ دا تپوسو کی پاکر پلی تر محدثین دا جواب کرے چھ غسل اشتا و فرق اشتا اس کا پاکی پلی تر اللہ پوئی حکومت پائے نہ کو بل سر غسل و ما یصیب من المرأ مانے پا حالت دا جمع کی بی بی نے چکم وہ بو انسان تورسی داغا و ربتا نو خاغم آغا منی دا یا پکم نو منع کی وئی نو داغی غسلم دا ثابت تے عدد دا حدیث دا دوار چکم راوڑی نو پائے کی دا رستانی دا پارا حدیث نے راوڑے خدا یا معلومی چی ماقوضان صرف قیاس کرے چی پدے حکم کی منی دا رجل اور منی دا مرے خویا حکم دے گا حدیث عائشہ رضی اللہ عنہا وی ما بینزال جنابت اور جنابت دا مراد دا منی دا ذکر دا سبب مراد دا سببی سبب دا جنابت سرے چاہا منی دا با ما انزل دا جامع دا نبی سلام نا بیا با اوت ما انزل اور حالدارے چی لندوالے دا بوبا داغا پا جامع کی موجود آغا سی لندوالی و خیر کم ارے اور نجس شی کرنے چوین سے تو لندوالی کی ریا استعمال کے سفر کم نہ راضی ایسی دابل حدیث ہم دے جساب تو عائشہ عن المئی یصیب الصوب فقالت كنت اغسل من صوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیخرج الى الصلاة واثر الغسل فی صوبه ادا بقول ما دادا اثر نہ بدل لے سر الغسل سو مانے لندوالے دو بو صرف بدی کے اعتراض دار ہے چلتا امام بخاری حدیث دا فرق نظر آوڑے اور ترجمۃ الباب کی ویلی جو فرق کی دا عدد تے
چې ټیک دی حکم خو ثابت دی حدیث صحیح سره، لیکن د بخاری چې دلته کم شروط دي نه سره مناسب نه دی. دیو جن کله ترجمه الباب کې راځي ذکر وکي یو ثابت دی، خو چونکې زمان د شروط د کتاب سره مطابق نه دی نو حدیث ول ذکر نه راوړي. چې ټیک د منی وین زرا یا غیر د دینه بل یو پلیت شي وینه وغیرہ، لیکن اثر داغی پورا نہ لیتے اثر داغی نجاست یا ایسی صحیح آثار ویلی کی اور آگے لون تھا رنگ تھا بل دائے بدبوئیں تھا دا اثر دائیں نہیں ظاہر شی نایدا پاکی گیا ہو کہنا نگر دی کہ تو صرف داغی لونوالی ذکر راوڑے دا دلیل پریوانی چې کوم لوندوالی صرف د غسل هغه باقی پاتی نه باید څه پروا نشته، ولیکن کم د دین زیات سر چره معنی رنگ باقی او یا هغه بوین باقی نه هغه ته ذهاب اثر نه یا اثر خدای نه تل کنه نه پلیتی یا په ځای قائم نه دلته اثر نه مراد اثر من وجه شو چې اثر معنی اثر د انزلو دا غیر رنگ چې ابل رکه داغی داغی بوئیں اب لڑکے کل حتی الامکان ہو رہے. اول حدیث سلیمان بن نصار بار جامع کی شہد جنابت رسی نو عائشہ رضی اللہ عنہا کنت اغسلہ واثر الغسل فی بقاء الماء، اور پسی روایت کی مدد تغسل المنی من ثوب النبی صلی اللہ علیہ وسلم ثم اراہ فیہ بقعتا او قال بقعا، بیا ما لید پر صوبہ کی لندوالے شک درائی دی چې بقطن ویلی او که بقان ویلی. د هر قسم اسلامی کیسټو د ملاویدو پتا یاد ساتئ. ایوب اسلامی کیسټ مرکز، تقی سخوانی بازار شاته، پیښور خار.